Hello and welcome to How with Abdul YouTube channel. Dear friends, دا زموږ سره practice data ده او په دې کې مونږ وی lookup function استعمال کوو. دا زموږ سره یو شیټ دی، په دې کې مونږ د شیراز سیلري راوباسو. دا شیټ زموږ سره ډېر لینتي کېدی شي رایټ، نو within a second مونږ به دې کې د شیراز سیلري به راوباسو. نو څنګه به راوباسو؟ وی lookup function استعمال کوو رایټ. وی lookup function څنګه استعمالو چې equal to right وی lookup right او ټیپ سره بریکټ اوپن کومه، ټیپ سره بریکټ اوپن شو رایټ. اوس زموږ نه څه غواړي؟ lookup ویلیو. lookup ویلیو مونږ څه ګورو؟ مونږ د شیراز سیلري ګورو رایټ. نو مونږ سره دا سیل شو، بیا کاما زه لګومه، کاما ما ولګوله، بیا مونږ سره ټیبل ایریا غواړي. ټیبل ایریا مونږ سره څه غواړي؟ چې د دې ټول سلیکشن به والو دې ټیبل. نو شیپ پلس رایټ ایرو اینډ ډاون ایرو سره زه دې سلیکشن اخلمه رایټ. بیا څه کوم؟ بیا کاما لګومه، بیا زموږ نه څه غواړي؟ کالم انډیکس نمبر. نو کالم انډیکس نمبر که مونږ وګورو، مونږ سره سیلري په 4 نمبر کالم کې پرته ده رایټ. نو زه دلته کې 4 اچوم رایټ. 4 ما واچولو، اوس کاما ورکومه. مونږ سره دوه راځي، ټرو فار اپروکسیمیټ میچ اینډ فالس فار ایگزیکټ میچ. نو زه فالس اچوم چې ماته ایگزیکټ میچ راکړي، FALSE فالس رایټ. او بریکټ کلوز کومه. تاسو ما سره ګورئ، نو شیراز د شیراز سیلري ما سره دې ځای کې راغله رایټ. که شیراز مونږ دلته کې وګورو، لږ ټیلی کړو، نو دلته کې تاسو وګورئ، نو مونږ سره دا د شیراز سیلري ده رایټ. اوس څه کوو؟ د شیراز په ځای مونږ فارموله مونږ سره آلریډي اپلای شوه. مونږ ګورو چې زمونږ سره د هما څومره سیلري ده. نو HUMA هما ان انټر 5000 ده. که مونږ دلته کې وګورو، هما زمونږ سره دا د هما ده او ایډمن اسسټنټ ډیزیګنیشن دی، HR ډپارټمنټ دی، او 5000 زمونږ سره د هغې سیلري ده. په دې طریقې سره مونږ هغه هم کتی شو چې دا په کم ډپارټمنټ کې ده یا په کم یا کم ډیزیګنیشن دی. نو مونږ څه کوو؟ فارموله بار ته راځو او د دې نه 4 ځله رکومه او زموږ سره بیا ډیزیګنیشن په کم کالم کې دي؟ نو موږ سره په 2 کالم کې دي. 2 پټ کومه، 2 ما پټ کو، انټر کومه. د زما سره هما ماته وایي د هما ریزلټ راوباسي چې دا ایډمن اسسټنټ ده، دا ډیزیګنیشن دی. په دې طریقې سره د دې د موږ هغه هم راوښکی شو چې دا په کم ډپارټمنټ کې ده رایټ. نو زه راځم فارموله بار ته، دې نه زه 2 لرکومه او دلته کې ډپارټمنټ موږ سره په 3 نمبر کالمز کې دي، 3 اچومه، انټر کومه. نو دا په HR ډپارټمنټ کې د دې طریقه باندې موږ دلته کې نور هم سرچ کولی شو. فار ایگزامپل شیراز ګورو، SHERAZ شیراز، انټر کومه. فاینانس ډپارټمنټ کې شیراز موږ سره دی رایټ. که چېرته تاسو زما د ویډیو نه مستفید کیږئ او ستاسو ژوند کې ترې څه ویډیو ایډ کیږي، نو کایندلی hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you.